بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاسو ته په سکرین باندې چې ښکاري دا په لارج کې نوي پوسټونه راغلي، ډېر زیات پوسټونه دي. دا 2025 نوي جابونه دي. دې کې به تاسو اپلای څنګه کوئ او دې ته تاسو څنګه الیجیبل یې، دې کې الیجیبلټي کرایټیریا څه ده او دې ته به اپلای او فارم تاسو څنګه اخلئ او دې ته به پیمنټ کم بینک باندې تاسو جمع کوئ. نو په دې ویډیو کې به زه تاسو ته مکمل ډیټیل ویم او که تاسو زما په دې چینل باندې نه یې، د زما دا چینل سبسکرایب کړئ اور بیل آیکن باندې لازمي کلیک کړئ چې داسې نوې نوې ویډیوګانې تاسو ته راځي. او که فیسبوک پیج باندې یې نو تاسو زما فیسبوک پیج لایک فالو او شیر کړئ. تاسو ته په فرست نمبر ښکاري منیجر میډیکل منیجمنٹ اور منیجر پیتالوجي، منیجر ریډیالوجي، اسسټنټ منیجر میټیریل منیجمنٹ، فارماسسټ، فارمیسی اټینډنټ، لیګل افیسر، فاینانس افیسر، فاینانس اسسټنټ، ایچ آر اسسټنټ، میټیریل منیجمنٹ افیسر، purchase assistant, database administrator, software developer, assistant web developer, designer, assistant administrator, assistant system engineer, mobile app developer, network technician, hardware technician, CSSD technician, oxygen plant technician, medical gases technician, CCTV operator اور ویټر. ښه، دې کې تاسو چې کوم دی د هر یو پوسټه به تاسو 1000 روپۍ پیمنټ جمع کوئ. د لیډریډنګ چې کوم برانچ بینک اکاؤنٹ په دې MCB اکاؤنٹ نمبر دا دی آنلاین اور 1000 روپۍ به تاسو دا چې کوم 0958 برانچ کوډ دی او دا اکاؤنٹ نمبر دی په دې باندې به تاسو جمع کوئ. اور دې ته په تاسو چې دا کوم فارم دی دا لیډریډنګ هاسپټل چې کوم ویب سایټ پیج باندې هغې باندې پروت دی، هغې نه به تاسو ډاونلوډ کړئ او په دې هیومن ریسورسز ډپارټمنټ لیډریډنګ هاسپټل میډیکل ټیکنیشین انسټیټیوټ پېښور. نو دې په 20 تاریخ باندې اناؤنسمنٹ کړی دی. نو 15 دن ټایم پکې دی کې تاسو د خپل ډاکومنټس په ټول اټیسټډ کوئ او چې کوم بینک اوریجنل 1000 ډیپوزټ سلپ دی هغه به ورسره تاسو خپل ډاکومنټس فوټوکاپو سره اټیسټډ فوټوکاپي وي هغې سره به ولګوئ او په دې ایډرس باندې به ورسینډ کړئ په انویلپ په TCS باندې.